تریخ یما خواګرا کا شابه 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 کا یاره غختنه نو تریخ یما خواګرا کا شابه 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 کا لار خالد خلرا کا شابه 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 کا سی بزو بوختون یما زب کتاب سکو مال خو وسلرا کا شابه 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 کا اید کاکا زو نور دا خفغان به ختم کو اید کاکا زو نور دا خفغان به ختم کو جوخت غاړه ترا کا شابه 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 کا نن به می ارمان راضی سترګې تورم ورتا نن به می ارمان راضی سترګې تورم ورتا مړ لګ رانجرا کا شابه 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 کا دغه یو غزل بویم چې جون می رنگونه د کوم رنگ به تاله خپ کار وی جون می رنگونه د کوم رنگ به تاله خپ کار وی زدر کولای شم کوینه د زړه به کار وی او دومره هم سترګې کله کول یاران خون نه کوي سبدره دومره هم سترګې کله کول یاران خون نه کوي لک شان دیو بل مجبورې ته هم کاته به کار وی ماننا دومره هم سترګې کله کول یاران خون نه کوي لک شان دیو بل مجبورې ته هم کاته به کار وی هاغ لاسونو کې زه خدای تماچ وینم هاغ لاسونو کې زه خدای تماچ وینم کوم لاسونو کې چې خدای کتاب چپ کار وی او بډیر بخنه سره خو ماننا بل سره خ کو کزان سره دی بد په کار وی بل سره خ کو کزان سره دی بد په کار وی بل سره بد کو کزان سره دی خ په کار وی او مینا مستی خمار زړګي خلاو دا جون درمانه مینا مستی خمار زړګي خلاو دا جون درمانه زدر کولې شم بدی کې دې سب کار وی د مینې په دنیا کې د کعبه په خوا کې اوسي د مینې په دنیا کې د کعبه په خوا کې اوسي دا څوک چې د خپل یار کور سره کور لري قرانګو په بد نظر به څنګه د چا خور ته نظر وکړي په زړه کې چې احساس د خپل خور لري قرانګو او دا ځینې چاړاګان مجبه خبرې وکړي دا ځینې چاړاګان مجبه خبرې وکړي دا ځینې خاموشي هم بل ها شور لري قرانګو او دا څوک چې په مخ تورې جزړه سپین لري ارمانه دا څوک چې په مخ تورې جزړه سپین لري ارمانه دا څوک چې په مخ سپین جزړه تور لري قرانګو په هغه کې صرف دوه شعر وایم چې نه داسې نه وه چې په زړه باندې زه سخت وم خو نه داسې نه وه چې په زړه باندې زه سخت وم خو د ډېره غمه مې له سترګو اوښکې نه څه دی غنو د پاسه په څوک څنګه دو چې ته ووایه سترګې مې نه پټېدې یار ماته ته یادېدې ډېره مننه